امان الله نامدا په افغانستان کې خوګرانو اوسیدونکي او دلته هم خپل د کودي مزدوري کول او دلته قسم دی خوشاله په دې ځخه وخت هم تیر کړی تقریبا 23 29 کال ما تیر کړی د غلطه پات آباد کې قسم دی زه اوس هم خپل ان شاء الله بیا مرزم او زه برابروم ان شاء الله به بیا رازم خو دا ماشومان بوزو بشي واړی دي سو حال دو دونه زیه برابر کوسی مخفل کر روزگار کنه زه واپس وی زه برابر ان شاء الله واپس بیا رازم دي خاله به خبر ده په خبر نه چې مونږ زو ان شاء الله هیڅ څوند مونږ ته نشته دي او شکر خوشاله دلته هم خوشاله یو حالت هم خوشاله یو.